السلام علیکم جی ستړي مشي او په خیر علي جی زیم ارجن یا زلی مومن ویل کیږي چې پختون وزره کال یا 15000 کال تاریخ لري ټیک دی جی او بیا موږ دا وایو چې پختانه په یو خبره باندې پوهیږي یا پختون د یو خبرې سړی وي خو آیا په موږ او تاسو کې دا شته یا نشته دی یو ډیره زیاته انټرسټینګ ویډیو ده یو ډیره ښکلی سټوري ده سره د پښتنو عوامل سره شریکوم دی بابا د پښتون دغه کلتور د پښتون دغه رواج او د پښتون دغه خبره چې موږ وایو چې پښتون په یو خبره باندې پویږي دغه ته دوام ورکړي دي او دا خبره ژوندۍ ساتلې ده دا ویډیو راځي په تایلند کې او چوک ته په کې جنه ولاړو ډیره ښکلی و په دې ټولیا چولې خرڅولې او ټولې ډیره دوه ډیره ښکلی ګلونه و په اسې زه کوم سفر سره نه ماته بس کوم او ته پیغلې ټولې په سوار کې له اندر رنگت په سل رنگټه نو مو ته به ګم ګران دا خو یو کار نه کوي چې نیمه کوزه ونیم په 50 سواله ما از کال په لوریس نه وځي سره وګورې کنه د ګورې نیمه به کې را باندې بیا بیا له پښتون په جواب په ځل دي شو نه تاسو تاسو یې کې نو کې کوڅه کې چرته راځي ما غره مجبورې نه چې جبه مې ماته نشه پښتون نقصان نشي ما غره اس به سره ته په سل رنگ ته واه نو تا ته بهر خلک په څه نظر ګوري د جاپان په غټه یونیورسټۍ په غټ حال کې چې د 7000 کسان په کې راسي او په ما سوال کوي چې وات ډو یو مین بای پټنولي پښتونولي څه ته وایي نو ما ته یې پیږدې دا تا چې سوال وکړو دا زه په خپله هم نه پېژنم وای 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 ما وی دا د کولو شی دی د ویلو شی نه دی څنګه نو مې زما خزي یا ما کله بچی ته ویل دي چې ته به مل مرا ګرځې او بدل بال یا وه حل بکه او دا بکه نو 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 سکول نو کالج دیني چې له خپل مې مل مرا لاس نیول او را کو دي چې قران دې را پښې شګل دې با خو دا بیا به سره زور اور د کلی خان خو پلار مو ته چې خدای یو دې ز کتا نشو مجلې زنده مند وای نو مې لونه دې دیني مې لاس تا ته مې وخت لږ دی یو مثال درکوم مې زه په ولاړ یم ته پټی نه یاده کور نه راوځه ما مرګري شو په لاړې آی ډونټ نو اباوت یو سن څنګه وانت ته څه وکړې یو ان آی ډونټ نو یور نیم ته اوس سره نوم هم نه پېژنم پېغلې خو له ما سره په لاړې ځې اوس خدای مکه تا ته مخکې څوک لاس اچوي لا اله الا الله چې زما نه مکه تا ته څه وایي په خیر علي جی د دې بابا ویډیو مو کتله دین علاوه چې څومره پښتانه دي شرطم دی د دنیا په کومه سیمه په کومه نړۍ کې پښتون ته دا ویډیو رسیږي جی پښتون ته مې ډیر زیات سلام وی ډیر زیات امینا او ډیر زیات نیکی هله او نیکی احترامات او پښتانه چې چرتم وی خپل تاریخ ژوند او ساتي پښتو جبه تا پښتون ولې تا دوام ورکي خاد آباد خوشاله راته اوسې پښتانه زنده باد تلوي لا پامه